For more videos, please subscribe our channel. سلیمان لایق غدار او قاتل و آیا د سلیمان لایق مړینه په رښتیا هم د افغانستان لپاره ستره ضایع وه؟ سلام وخت مو بخیر. د انفو باکس چینل یو ځل بیا له یوې نوې ویډیو سره د تاسو درنو مینهوالو په چوپړ کې ده. هیله ده چې ویډیو تر پایه وګورئ. که کومه نیوکه یا وړاندیز لرئ نو د کومنټ په برخه کې راسره شریک کړئ. په پایل کې د یوې خبرې یادونه ضرور بولم، هغه دا چې د انفو باکس یوټیوب چینل یو بې طرفه یوټیوب چینل ده. په دغه ویډیو کې مونږ د لایق صاحب په سیاسي اړخ بحث نه کوو، بلکې د نوموړي په فکري او کلتوري اړخونو باندې بحث کوو. د لایق صاحب د مرګ خبر مې په ټلویزیون کې واورېده. دا نو داسې یو بد خبر و چې د افغانستان لپاره یې لویه ضایع بللی شو. افغانستان بې لایقه شو، او که یا هم ووایم مبالغه به مې نه وي کړې چې افغانستان بې لیاقته شو. له دې سره یوه لویه تشه رامنځته شوه. په تیرو 24 ساعتونو کې مې د لایق صاحب اړوند د پخوانیو مجاهدینو، طالبانو، د لایق صاحب ګوندي او د سنګر د ملګرو یې، د شاعرانو، خبریالانو او آن د ده د ځینو شخصي ملګرو مې ځینې لیکنې ولوستلې. نو باید ووایم چې هر یوه یوازې له خپل آن ده قضاوت کړی و. د لایق صاحب په مړینه خدایي دوه احساس راته پیدا شول. یو دا چې افغان ولس یو ستر شخصیت او رښتینی بچی چې تر پایه وطن کې پاتې شو له لاسه ورکړ، او دوهم دا چې هر انسان د همداسې ژوند وکړي لکه څنګه چې لایق صاحب وکړ. د لایق صاحب شخصیت د ما لپاره دوه اړخه لري، یو یې سیاسي اړخ، بل یې فکري. په سیاسي اړخ یې کار نه لرم، د فکري اړخ په هکله یې ځینو ټکو ته اشاره لازمي بولم. د لایق صاحب وروستي کلونه د ژوند چې په فکري تولید کې تیر کړل، ډېر ځوانان به یې خواته ورتلل او وخت ناوخت به یې مرکې خپرېدې. د خپلې تجربې له خلکو او په ځانګړې توګه له ځوان کهول سره به یې شریکولې. تر ډېره بریده به یې خپلې ښې او بدې دواړو خلکو ته ویلې. د لایق مذهبي کورنۍ یا غیزوانی سیاسي فکرونه په ډیرو مسایلو او ډلو کې ښکیلتیا ښایي د نقد وړ وي، خو هغه د ما لپاره ناشنا ده، ځکه زه یې په دې اړخ د نظر حق نه لرم او نه هم ځان ته دا صلاحیت ورکوو. مګر په رښتیا یې هم نشم بللی، ځکه هر انسان کې نیمګړتیاوې شته. هر انسان ښېګڼې او بدۍ لري. لایق نوې لار ویستې وه تر څو یو بل انسان شي. د نورو په څیر محافظه کاره نه و او پیښې هم نه کولې. لایق خپل نوم او فکر بدل کړ. د پلار او کورنۍ ټول زاړه او سپیرو فکرونو ته شا کړه. زما په آن لایق هم لکه د نورو پښتنو مشرانو په شان له ارمانونو ډک ومړ، او په زړه یې زرګونه داغونه پاتې شول. لایق هم د ټولو هغو زړورو توریالیو، بریالیو او میړنیو په قطار کې ودرېده چې د ده د شعرونو اصلي کرکټر و. لایقه لاړ شه له ټولو تللیو وطن پالو افغانانو، هر یو میرویس نیکه، احمد شاه بابا، شیرشاه، ملالی، امان، باچا خان، غنی خان او نورو سره وګوره. میرویس نیکه ته ووایه چې ګرګین بیا پر افغان مینه خېټه اچولې ده، سیمه یې په شیطانت توره کړې ده او نه سمیږي. لاړ شه احمد شاه بابا ته ووایه چې خبره لا ټک نه مټک ته راورسېده. ملالې ته ووایه چې خپلې لنډۍ نورې هم تر میونده رالنډې کړي، ځکه چې د ننګ او غیرت چیغه اوس په عربي او اروپایي ودونو کې لوټېږي، خرڅېږي او معامله کېږي. لایقه لاړ شه او باچا خان ته ووایه چې راپاڅېږه او له خپل خوبه راویښ شه، ځکه چې پښتون اوس په نړۍ کې د تشدد او وحشت یوه ستره بیلګه او مثال بلل کېږي. لایقه د خپلواکۍ ګټونکی امان هم مهیروه. ستر او رښتینی غازی امان الله خان ته لومړی زما لخوا سلام وړاندې کړه، او ورته ووایه چې دلته لا هم د بغدادي پیرانو دسیسې روانې دي، کټ مټ هماغسې لکه څنګه یې چې ته وطن پرېښودو ته اړ کړې. همداسې اوس هم د لایق په شان لسګونه او سلګونه هیواد پاله افغانان هیواد او ځینې وخت لا ژوند پرېښودو ته اړ کوي، او په مات زړه له وطن یا له ژونده کړه کېږي. غنی خان ته پورتګ به دې ممکن لږ زړه تش شي. ای لایقه، غنی خان ته ورشه، خپله قصیده په بیا بیا ورته ولوله، ممکن په دې کار سره به دې زړه لږ تش شي.
ورشه دوی ټولو ته ووایه چې یو بهتور وطن غرق شو، یو مضبوط وطن ونړید، د خاورو سره خاورې شو. دا هم ورته ووایه چې ته یې هم په اور کې وسوځې دي او هډوکي دې ورېږدېدل. ورته ووایه چې هر څه دې غروب لور ته روان دي او د تاریخ په پاڼو کې داسې څه ولیکل شو چې تاریخ هم ورته حق حیران دی. په پای کې د لایق صاحب شعر به تاسو ته ووایم، هیله ده چې د پام او خوښې وړ مو وګرځي. دا زمونږ د سترګو وړاندې غني ګوره څه تیریږي، یو باتور ملت غرقیږي، یو مضبوط وطن نړیږي، یوه دنیا د برم و بزل، یوه دنیا د میړنیو د غروب په لورې درومې د تاریخ له پاڼو لویږي. پاس د ستورو رانه څاڅکي راته ښکاري اوښکې اوښکې، د آسمان په شنو غومبرو لارې لارې را بهیږي. سر چې ږدمه په سر ریږدي هیبتناک غږونه اورم، ته وا ځمکه په منځ دوه شوه افغانۍ وطن ډوبیږي. یا آسمان زمونږ په ویر کې ښکته پریوته په ځمکه، یا قیامت په ځمکه جوړ شو ولاړ غرونه هوارېږي. ایمل ریګ دی په لحد کې له غصې د زړه په تپه چې مغل په خیبر وخود، اپریدی لا نه پوهیږي. د باران پر ځای له وریځو تندرونه راکوزیږي، د رحمت په ځای له هسکه غضبونه نازلیږي. شمر ښکته پورته لاندې سترګې رړې ترک خلی، نه یې سترګې له چا سوځي، نه یې شرم له چا کیږي. زینب چیغې کړي چې ربه ته لا څه ته ورته ګورې، د حسین په زخمي زړه کې د یزید خنجر ځلیږي. څه بې پته شوه جنګونه، څه بې هوډه شول ننګونه، تو لعنت په دې شملوشه لا د جګې نه شرمیږي. دا د چرګ لکۍ ته ورته شمله واچوئ پر ځمکه، دا د شرم و ماتې نښې پښتنو ته نه ښاییږي. شمله هغلته شمله وه چې په نر باندې وي لکه، اوس په هر کدو جګیږي، اوس په هر اجړا خوریږي. خدایه دا دې څه را وکړل چې یو نر دې را پرې نه ښود، هر کمره ته چې تکیه شو لکه شګه رانړیږي. یو میرویس پکې نشته چې ګرګین لارې ته سم کړي، یو شیرشاه را پورته نه شو چې مغول ته ودرېږي. دا زمونږ د سترګو وړاندې غني ګوره څه تیریږي، یو باتور ملت غرقیږي او یو مضبوط وطن نړیږي. هیله ده چې ویډیو به مو د پام وړ ګرځېدلې وي. خپلې نیوکې او وړاندیزونه د کامنټ په برخه کې را سره شریک کړئ، او که زموږ چینل نوی سبسکرایب کړئ، زموږ د لا زیاتو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ. مننه، ښې چاري.